the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 10, English book, unit 9, lesson 3, page 107. د لوی مهربان خدای تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګران زده کوونکو د انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 10م ټولګي انګلیسي کتاب څخه نهم څپرکی، دریم لوست او 102مه پاڼه ده. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې د نن ورځې لوست پیل کړو د تېرې ورځې لوست ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه لوست کې موږ څه ولوستل. Dear students, in the previous lesson we have studied one section, grammar. ګران زده کوونکو د تېرې ورځې په لوست کې مې یوه برخه ولوستله، هغه هم د ګرامر برخه وه. ګرامر برخه کوم ګران زده کوونکو reported question پوښتنې وي، هغه ګزارشي پوښتنې وي چې په غیر مستقیمه وینا کې په انګلیسي ژبه کې څنګه مطرح کیږي یا څنګه دا پوښتنې جوړیږي. نو بیلګې مې هم ورته وکارولې. ګران زده کوونکو تاسو ته کورنۍ دنده په دې برخه کې درلوده، نو هیله ده چې کورنۍ دنده مو په سمه توګه ترسره کړې وي. نو ګران زده کوونکو د نن ورځې درس ته به ورسو. Before we start our today's lesson, dear students, pick up your pens, open your books and notebooks and write the key points in your today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې دغه نن ورځې درس پیل کړو نو ښه ده چې تاسو قلم، کتابچه او کتاب مو چمتو کړئ او مهم ټکي له سره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او کومه پوښتنه لرئ د لوست په وروستیو شیبو کې پوښتنه کولی شئ. Dear students, if you are ready, let's start our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو که آماده یې راځئ چې نن ورځې لوست پیل کړو. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson we will study one section, reading. ګران زده کوونکو نن ورځې په درس کې موږ یوه برخه لولو، هغه هم د ریډینګ یا لوستلو برخه ده. لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو د انګلیسي ژبې له 4 مهارتونو څخه یو ریډینګ دی چې ریډینګ یا لوستلو برخه ډیره مهمه ده تر څو تاسې وکولی شئ یو متن ولولئ، هغه مفهوم مقصد چې په متن کې پروت ده نو هغه په سمه توګه درک یې کړئ، په متن باندې پوه شئ. Dear students, let's start our today's lesson. ګران زده کوونکو راځئ د نن ورځې درس پیل کړو. گیمز لوبو ته وایي ګران زده کوونکو. نو په دې برخه کې موږ ته څه ویلي دي نو راځئ چې ولولو. Read the following paragraphs about childhood games in the world. وایي دا لاندې پاراګرافونه ولولئ چې دا د ماشومتوب د دورې پر لوبو پر اړه دي او دغه لوبې عموما په ټول جهان کې چې کومې د ماشومتوب د دورې لوبې دي نو په دغه اړه باندې دغه پاراګرافونه دي او تاسې ولولئ. نو ګران زده کوونکو راځئ چې پایلې کړو چې دلته موږ ته په دې برخه کې څه راغلي دي نو موږ یې باید شروع کړو. People have played games for thousands of years. زرګونه کلونه کېږي چې خلک لوبې کوي. Cavemen probably played by throwing and catching stick of animal bones. د سمڅو اوسېدونکي ښایي د ځناورو هډوکو په ګوزارولو او رانیولو لوبې کولې. Later these were replaced by balls. وروسته د دغو ځای توپ ونیوه. Old Egyptian wall pictures show women who are playing ball games. د مصر پخوانیو دیوالونو انځورونه هغه ښځې ښیي چې په توپ باندې لوبې کولې یا پر توپ لوبې کوي. They were drawn around 4,000 years ago. دغه انځورونه چې دي شاوخوا 4,000 کاله پخوا رسم شوي دي.
ښه ګران زده کوونکو په ادامه کې بیا وایي one game with string called cat's cradle in English start in China. Thousands of years ago. ښه د پړي لوبه چې انګلیسي نوم یې cat's cradle دی زرګونه کاله پخوا په چین کې پیل شوه. ښه بیا ادامه since then it has spread all over the world. او له هغه وخت راوروسته ټولې نړۍ ته خپره شوې ده. یعنې ګران زده کوونکو هدف یې له دغې لوبې څخه ده چې دا په چین کې پیل شوه او وروسته بیا کوم هېواد ټولې نړۍ ته خپره شوه. And the Arctic women played it in order to fill their long days in the summer time. په شمالي قطب کې ښځې د اوړي په اوږدو ورځو کې لوبې کوي تر څو خپله ورځ تیره کړي. Some games started in Greece. ځینې لوبې له یونان څخه پیل شوې. One is called drop the handkerchief. او یوه له دغو لوبو څخه دستمال خوشې کړه ده. یعنې نوم یې دا شی ده دستمال خوشې کړه. Group of children makes a circle except for one child called it. د ماشومانو یوه ډله پرته له یو ماشوم څخه چې هغه ماشوم په نوم دی دایره جوړوي. It stands outside the circle. هغه ماشوم له دایرې څخه بیرون دریږي. ادامه کې ګران زده کوونکو وایي all the members of the circle remain standing or sitting without moving. د دایرې ټول غړي پرته له حرکت څخه ولاړ یا ناست وي. Eight walks around the outside of the circle with a handkerchief while the group says or sings. هغه ماشوم د دایرې شاوخوا د یو دستمال سره تاویږي. په همدې وخت کې ډله داسې سندره وایي. I sent a letter to my friend. ملګري ته مې یو لیک ولیږه. And on the way I dropped it. او په لار کې راڅخه ولوېده. One of you has picked it up. د تاسو څخه یو کس اخیستی دی. And put it in your pocket. او هغه یې په جیب کې اچولی دی. ګران زده کوونکو همدغه سندره هلته وایي نو لوبه بیا دوی ترسره کوي. په پاتې برخه کې بیا وایي before the end it drops the handkerchief behind one of the players in the circle. د لوبې پای ته رسېدو مخکې هغه ماشوم د دایرې د یوه لوبغاړي پر شا دستمال اچوي. That player runs around the outside of the circle as fast as possible. هغه لوبغاړی د امکان تر حده د دایرې بهر تیزې منډې وهي. It runs the opposite way round. او هغه ماشوم مخالف جهت کې منډې وهي. Each tries to get back to the empty place in the circle that the players has left. هر یو کوښښ کوي د دایرې خالی ځای ته ور وګرځي چې لوبغاړي خوشې کړی دی. The one who loses is the next it. او څوک چې بایلي بل هغه ماشوم دی چې یعنی مخکې لومړی ماشوم دی. نو ادامه کې ګران زده کوونکو وایي then the game starts again. او وروسته لوبه بیا پیلېږي. ښه ګران زده کوونکو دلته ادامه کې بیا موږ ته راغلي دي چې there are many games played by children of our country. زموږ په هېواد کې ډېرې لوبې د ماشومانو لخوا ترسره کېږي. One which is very popular among our children is the play of wolf and sheep. ګرګ او بره.
ښه ګران زده کوونکو وایي یوه لوبه چې زموږ د هېواد د ماشومانو ترمنځ مشهوره ده د لیوه او وري لوبه ده. A group of children makes a circle except for two called wolf and sheep. له دوو کسانو یعنی لیوه او وري نه پرته د ماشومانو ډله یوه دایره جوړوي. دلته بیا په ادامه کې چې the sheep stands inside the circle and the wolf outside. او لیوه د دایرې بیرون او وری دننه دریږي. بیا دلته په پاتې برخه کې راغلي all the other members of the circle remain standing or sometimes sitting. د دایرې ټول غړي ولاړ او کله کینی. The wolf tries to catch the sheep. او لیوه هڅه کوي چې وری گیر کړي. The sheep runs till he is caught by the wolf. وری منډې وي تر څو لیوه یې گیر نه کړي. If the wolf can't catch the sheep, he loses the game. که لیوه وری گیر نه کړي نو لوبه بایلي. ښه ګران زده کوونکو دلته مو د ریډینګ په برخه کې لوبې ولوستلې چې دا لوبې له کوم ځای څخه پیلیږي. هغه د ماشومتوب د دورې لوبې وي او له کوم ځای څخه پیل شوې همداسې کوم ځای ته دا څنګه خپرې شولې لکه له چین څخه د پړي لوبه وه چې هغه شروع شوه پیل شوه او وروسته داسې نورو هیوادونو ته ټولې نړۍ هیوادونو ته دغه لوبه خپره شوه. ته څنګه ګران زده کوونکي پوهېږئ د افغانستان کې هم داسې ماشومتوب دوره کې ګڼې لوبې وي لکه یوه لوبه چې دلته ښودلې ده چې هغه د لیوه او وري لوبه ده چې د ماشومان یوه دایره جوړوي او په دایره کې دا غړي چې چاپېر وي لیوه چې وي له دایرې نه بیرون وي او وری چې وي هغه په دایره کې دننه وي. نو دا لوبه داسې ترسره کېږي چې لیوه به هڅه کوي تر څو دا وری ګیر کړي. که لیوه وری ګیر نه کړ نو لوبه بایلي. ښه ګران زده کوونکو دا د افغانستان کې دغه لوبې د ماشومتوب د دورې لوبه وه چې دا زیات کلو بانډو کې تاسې لیدلې یا د ماشومتوب دوره کې مو حتما دا لوبه کړې ده. ښه ګران زده کوونکو په دې برخه کې خو مو د ریډینګ برخه ولوستله لوب په هکله مو معلومات هم زیات شول. که اوس په دې برخه کې کومه پوښتنه لرئ او کومه پوښتنه سره وي نو مهرباني وکړئ پوښتنه وکړئ. ښه کریم جانه پوښتنه لرئ ته مهرباني. استاد پاپیولر کلمه څه معنا لري؟ ډېره مننه. خو ګرانو زده کوونکو ستاسو ټولګیوال پوښتنه وکړه چې د پاپیولر کلمه څه معنا لري. ګران زده کوونکو د پاپیولر کلمه نامتو یا مشهور معنا لري. نو دا یې ګران زده کوونکو د دې کلمې معنا دا هیله ده چې زده کړي مو وي او ټولګیوال مو پرې پوه شوي. پاپیولر څه معنا ورکوي؟ مشهور یا نامتو. ښه ګران زده کوونکو دغه متن خو مو ولوستل. راځئ چې ورشو بلې برخې ته. Now let's do a quick recap of our today's lesson. Dear students, we have just studied one section that was reading. ښه ګران زده کوونکو ورځو د خپل درس راټولو. نن ورځې په درس کې مو یوه برخه ولوستل هغه هم د لوستلو برخه وه چې موږ هلته د لوبو په اړه چې هغه د ماشومتوب دوره کې کومه لوبې وي او له کوم ځای څخه دا لوبې پیل شولې او کومې هېوادو ته خپرې شوې او څنګه خپرې شوې. دا اوس افغانستان کې لوبې کومې یوه لوبه مو ولوستله چې د لیوه وري لوبه وه. همداسې تاسو معلومات ګران زده کوونکو زیات شول. نو دغه ریډینګ برخه به تاسې ښه ولولئ. مهم ټکي لغتونه کلمې چې ترکیبونه چې مخې ته درځي په نښې کړئ یا یاد کړئ له ځان سره او زده یې کړئ. Dear students, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. It must be done exactly and properly. ګران زده کوونکو نن ورځې د لوست په وروستیو شیبو کې کورنۍ دنده لرئ. هېر مو نه شي. کورنۍ دنده ډېره مهمه ده او باید ترسره یې کړئ. Dear students, now pick up your pens. Just open your notebooks and write the homework for tomorrow. ښه ګران زده کوونکو تاسو به قلم کتابچه اماده کړئ او د سبا ورځې لپاره به کورنۍ دنده ولیکئ. راځو ګران زده کوونکو کورنۍ دنده چې ده write the reading passage of page 107. تاسې وایي د 107
پاڼې هغه د ریډینګ پسیج یا هغه د ریډینګ برخې متن چې دی دا به تاسې لیکئ. ښه به یې زده کوئ چې وملیکو بیا سبا چې راغلی زه مو کتابچې ګورم چې هیا لیکلی یم دی که نه. نو همداسې باید ترسره سي. حمید جان چې دا ځینې وخت کورنۍ دنده نه ترسره کوي نو هیله ده چې وروسته له دې نه ترسره کړي. سمه ده. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.